three things are necessary for the production of sound. د ساوند د پیدا کولو د پاره څو سیزونه پکار دی لکه درې سیزونه لازمي دي. نمبر 1 وایبریټنګ باډي transmitting medium hearing device or detection of sound. د ساوند د پروډکشن د پاره څو سیزونه پکار دي؟ درې سیزونه پکار دي چې یو وایبریټنګ باډي پکار ده، دویم ټرانسمیټنګ میډیم پکار دی او دریم هیرینګ ډیوایس پکار دی. که زه دا ویم چې په دې درې واړو سیزونو کې یو سیز کمی نو د ساوند قیم څه مطلب به نه وي. لکه مثال په طور باندې که ته باډي لکه زه به دا ویم دا بورډ زما سره وایبریټنګ باډي شوه، دا بورډ څه شی دی؟ دا وایبریټنګ باډي شوه. د دې بورډ او ستاسو په مینس کې دا کم ایر چې موجود دی دا ټرانسمیټنګ میډیم شو. ټیک شو که نه؟ یا لکه زه به ځان کنسیډر کم زما و کلکاډ وایبریټنګ باډي ده په دې وخت کې. ټیک شو؟ او زما ستاسو په مینس کې ایر چې کم دی دا ټرانسمیټنګ میډیم دی او تاسو چې کم یې وایي نو دا هیرینګ ډیوایسز شوی. ټیک شو؟ اوس که زه خبرې نه کوم نو تاسو به आवाज بیا نه اورئ که نه؟ نو که بیا زه دلته 10 ګنټې ولاړ یم څه مطلب خو نشته د دې نه. ټیک شو؟ خو که فرض کا زه خبرې کوم خو زما او ستاسو په مینس کې ویکیوم دی نو زما आवाज خو بیا تاسو ته نه در رسي. چې نه در رسي نو ټرانسمیټنګ میډیم هم ورله پکار دی. که ان کیس تاسو نه وئ او زه دلته خبرې کوم نو بیا خو هم څه مطلب نه، کیمره خو شته که نه؟ ها به هر حال د هغې دپاره هیرینګ ډیوایس هم پکار دی. نو هیرینګ ډیوایس، ټرانسمیټنګ میډیم او وایبریټنګ باډي دا درې سیزونه د ساوند د پروډکشن دپاره څه دي؟ پکار دي. اوس ګورئ دا زموږ سره لاؤډ سپیکر دی، دا لاؤډ سپیکر دی په دې مینس کې دا زموږ سره ټرانسمیټنګ میډیم دی او دا پکې څه شی دی لکه دا هیرینګ ډیوایس دی، هیرینګ ډیوایس او دا څه شی دی؟ دا ټرانسمیټنګ میډیم دی او دا زموږ سره څه دی لکه وایبریټنګ باډي ده. چې دا وایبریټنګ باډي وایبریټ کیږي نو دا کم ایر چې دی دا ایر به ډسټرب کیږي، دا به یې پوشکوي داسې چې پوشکوي نو کمپریشن او ریرفیکشن به جوړیږي. ګورئ دا کمپریشن دی، دا ریرفیکشن دی، دا کمپریشن دی، دا ریرفیکشن دی، بیا کمپریشن دی، بیا ریرفیکشن دی، بیا کمپریشن دی، بیا ریرفیکشن دی. چونکې لانګیچیوډ مونږ ویل چې ساوند لانګیچیوډنل ویوز دي نو دا به in the form of longitudinal waves particle of the medium vibrate parallel to the direction of propagation of waves. تاسو ګورئ باسو کو دا زموږ سره ټیونینګ فورک دی. کله چې تاسو دا ټیونینګ فورک راواخلئ او دا تاسو سټرک کوئ د یو ربړ پیډ سره نو د دې دا پرانګ به څه کوي؟ دا به وایبریشن کوي. چې وایبریشن کوي نو دا به دا ایر څه کوي؟ پوش کوي به. نو تاسو ګورئ دا زموږ سره کمپریشن دی، بیا ریرفیکشن، بیا کمپریشن، بیا ریرفیکشن. نو ریرفیکشن او کمپریشن څه ته وایي؟ په ریرفیکشن باندې مخکې هم ډسکشن شوی د ریجن اف لو ډینسټي اینڈ پریشر ریلیټیو ټو ایکولیبریم ډینسټي آر پریشر اف د میډیم از ټرم از ریرفیکشن. ریرفیکشن څه ته وایي؟ هغه ځای چې په کوم ځای کې دغه پارټیکل اف ایر یا مالیکیول چې دي دا صحیح کمی پریشر به په هغه ځای کې څه لکه کم وي، لو وي. لکه اوس مثال دا دلته دا کمپریشن دی او دا ریرفیکشن دی. نو په تاسو په ریرفیکشن کې وګورئ او په کمپریشن کې وګورئ. په کمپریشن کې به پارټیکل ډیری او په ریرفیکشن کې به پارټیکل صحیح کم وي. نو هغه ځای چې د هغې ډینسټي لوی نو ظاهره خبره ده پریشر به هم لوی. لکه دې ته وګورئ دا کمپریشن دی نو پارټیکل دلته وګورئ او دا بیا زموږ سره ریرفیکشن دی نو دلته پارټیکل وګورئ. په دې ځای کې پارټیکل کم دی، بیا دې ته وګورئ دلته بیا پارټیکل سیوا دي. نو دلته به پریشر سیوای ډینسټي سیوا ده، دلته به پریشر کمې ډینسټي څه ده؟ کمه ده. نو دې ته کمپریشن وایو، دې ته څه وایو؟ ریرفیکشن ورته وایو. یا تاسو وګورئ دا زموږ سره یو دوه سیزونه مونږ اغستی.
دلته ډینسټي سیوا ده که دلته ډینسټي سیوا ده؟ دلته ډینسټي سیوا ده، نو دا زموږ سره کمپریشن شو. دلته ډینسټي کمه ده نو دا څه شو؟ ریرفیکشن شو. دلته به پریشر سیوا او دلته به پریشر کمی، ځکه دا لیس ډینس دی. او دا د کتاب کې په پیج نمبر 28 باندې وګورئ، ساوند ویوز، پروډکشن اف ساوند ویوز، لاندې اگزامپلز ورکړي دا کلیر، ټرانسمیشن اف ساوند وشو که نه؟ ها دا پیج نمبر 30 باندې دا اکټیویټي ورکړې ده، یو بل جار ایکسپریمنټ دی. تاسو ته دا یو بل جار ښکاري، دې خوا ګورئ لکه په دې کې دننه ټلی سیسټم دی، دا یو ورکوټی غوندې څټک دی او دا یې هغه د ټلی دغه دی. چې کله دا کی مونږه بند کړو، سرکټ کمپلیټ شي، کرنٹ پاس کیږي. چې کرنٹ پاس کیږي دا څټک به راځي او دا سیز به هټ کوي، مونږ ته به آواز راځي. که تاسو وګورئ دا یو بوتل دی، داسې دا ټول سیسټم په دې بوتل کې بند دی او په دې بوتل کې یو سوری کړی به دې ځای کې او دې ته مونږه ویکیوم پمپ لګولی. ویکیوم پمپ په دې کې دننه د ایر مالیکیول موجود دی. په دې کې دننه څه دی لکه د ایر مالیکیول دی پکې. او یو کس دلته بهر ولاړ دی چې څنګه دا ته آن کې نو ته به آواز اورئ. ته به څه اورئ لکه ساوند به تا ته راځي. ساوند به تا ته څنګه راځي؟ ساوند به تا ته ځکه راځي چې کله دا سیز د دې سره لګي نو دا ډسټرب کیږي. وایبریټنګ باډي ده که نه، چې وایبریټنګ باډي داسې کیږي نو دا چونکې آلریډي د ایر مالیکیول موجود دي، دا د ایر مالیکیول به څه کیږي؟ وایبریټ کیږي، به انرژي ورته ملاویږي که نه. چې انرژي ورته ملاویږي نو دا به د دې سایډ سره ټکراویږي که نه. چې د دې سایډ سره ټکراویږي نو بهر هم د ایر مالیکیول دي، نو دا بهر دا به دا پوش کوي، نو دا بار مالیکیول به پوش کیږي، نو تا ته به ان د فارم اف کمپریشن او ریرفیکشن انرژي را ټرانسفر کیږي. چې انرژي ټرانسفر کیږي ته به ساوند اورئ. ټیک شو؟ اوس دی آن دی مونږ بند کړی نه دی، دلته ورته ساوند خو مونږ ته ښه برابر راځي. دلته ورته مونږ دا ویکیوم آن کو، چې دا ویکیوم پمپ هم ورته آن کو، نو د دې نه دا هوا ویستل سلاولی اینډ ګریجولی دا د هوا څه کوي لکه اوباسي. نو چې هوا ته اوباسي نو ته به ابزرو کې اورې به چې دا آواز به سلاولی اینډ ګریجولی کمیږي، کمیږي به کمیږي به کمیږي به کمیږي به ایسته به بند شي. نو بیا به هم ته ګورې چې هغه سیز خو مونږ نه دی بند کړی، سرکټ خو مونږ هغه رنګ کلوز دی. مطلب دا دی چې دته کرنٹ پاس کیږي او هغه څټک راځي، بیا هم هغه ټلی داسې وایي خو اوس خو مونږ ته آواز نه راځي. نو دا ایکسپریمنٹ د دې دپاره دی چې د ساوند د پروپیګیشن دپاره د ټرانسمیټنګ میډیم ضرورت وي. اوس ته مونږ هغه ټرانسمیټنګ میډیم هم د مینځ نه لرې کو. لکه اوس که زه دلته لګیم او زما ستاسو په منځ کې داسې یو پاسیبلیټي راشي چې دا منځ کې سیز ویکیوم شي، نو زه هسې به تاسو ما ته ګورئ چې سړی لګی دی، خوله به مې خوځېږي، خو زما اواز خو به تاسو ته نه درځي که نه. نو دا په دغې باندې یو ایکسپریمنټ دی چې که فرض که د دې نه مونږ دا ایر وباسو نو تا ته بیا آواز نه راځي. ولې؟ په منځ کې مونږ ټرانسمیټنګ میډیم ختم کو. د دې مطلب دا شو چې په ویکیوم کې ساوند پروپیګیشن نشي کولی. ها نو نیکسټ پکې پاتې شو فزیکس اف هیرینګ. لکه مونږ وایبریټنګ باډي مو لیده، ټرانسمیټنګ میډیم مو لیدو، هیرینګ ډیوایس پاتې شو چې هیرینګ ډیوایس به دا آواز اوس څنګه ډیټیکټ کوي. چې اوس غوږ ته ننوځي نو دننه به بیا څه کیږي.